دغرنګ عزت مند پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې دوه داسې قومونه دي چې ما پستر باندې اوسه پورې نه دی لیدلی، دوه ډلې داسې دي چې ما پستر باندې اوسه پورې نه دی لیدلی. الله جل شانه با دغه دوه ډلې جنت ته نه داخلي او د جنت خوشبوئی به الله دی تنور نصیب کړي. په میلیونو میلیونو باندې د جنت خوشبوئی خلکو ته محسوسیږي. او پیغمبر علیه السلام فرمایي دوه ډلې داسې دي چې دغې دوه ډلو ته به الله پاک نه جنت ورکړي او نه به د جنت خوشبوئی ورنصیب کړي. په هغې کې یوه ډله هغه ده، پیغمبر علیه السلام فرمایي سنفان من اهل النار لم ارهما، دوه ډلې داسې دي چې هغې ما اوسه پورې نه دي لیدلې او هغه جهنمیان دي. قوم یو داسې خلک دي معهم سیاتون چې د هغې سره ډنډې وي که ازناب البقری، لکه څنګه چې د غواګانو لکې دي دقه نه ډنډې هغې سره په لاسو کې وي. یضربون بها الناس، او په دغې ډنډو باندې خلک وخي، یعنی نن سبا په دې زمانه کې تر تاسو پولیس یا فوجیان واخلي ارزه کې ولاړي ارزه کې چری سیبا لگا خوا دی خو کې پرچه ور لور کې چې پرچه نه ورکې بس سلی باندې پرچګټ کې بیا بچري قچرو تزار نسی. نو زمونږ استاد و فرمایل چې د دینه پولیس مراد دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا ماستر کو باندې نه دی لیدلی، خو راتلونکي زمانه کې به داسې خلک راځي چې ډنډې به ورسره یو خلکو باندې به ظلم. او زمونږ استاد و فرمایل چې آسان مثال د پولیسو دی، کم پولیس چې ظلم کې عمدی حدیث کې چې دی شامل. او دویم نمبر ونساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات رؤوسهن کاسنمة البخت المائلة. دویم نمبر هغه زنانه دي کاسیاتون چې هغې کپړې اچولې وي، عاریاتون او وجودونه ښکاري د کپړو نه، ممیلاتون خلکو ته چې دي ځانونه مایله کوي، خلک هم ځان ته مایله کوي، مائلاتون او خلکو ته هم مایله کېدونکي وي. رؤوسهن د دې سرونه کاسنمة البخت المائلة، د بوختي اوښو د قوب په شان وي، دې ځای کې بوته کړې وي او دغه رنګې لوپټې پېچلو داسې راپړسېدلې وي دغه ښځې. پیغمبر علیہ السلام فرمائی لا يدخلن الجنة لا يدخلن الجنة، دا خزی او دقا ڈل چی دا با جنت تن داخلی گی، ولا يجدن ریحها، او دا جنت چکم خوشبوی دا ابم دین محسوس ہے. وإن ریحها لیوجد من مسیرتی کذا و کذا، او بشک دا جنت خوشبوی چی دا پا دون دون مل پاسلی سر اغا محسوس ہے. نو یو اغا زنانه دی چی اغی کپلی اچولی وی کاسیاتون کپلی اچولی وی غاریاتون داغی وجودون تی نخکاری. شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمت الله علیه فرمایي چې د دې دا مطلب دی چې یو زنانه دا کپړې اچولې دي هغه ډېرې زیاتې نری دي او وجود یې تنه بار ښکاري، په دې حدیث کې هغه هم شامله ده. یا مثلا کپړې خو پیړې اچولې دي خو کپړې ډېرې زیاتې تنګې دي د وجود اعضا ښکاري، په دې حدیث کې چې دا زنانه شامل. او بیا فرمایي ممیلات مائلات، نو د ممیلات څه مطلب دی او د مائلات څه مطلب دی؟ نو علامه نووي رحمت الله علیه فرمایي چې دا هغه زنانه دي چې خلکو ته ځان مایله کوي، یعنی داسې کپلې اچولې وي چې د خلکو زړونه ځان ته مایله کوي، او دی چې دي مایله وي بلو کسانو ته، یعنی نورو زنانو ته هم حکمونه کوي چې تاسو داسې ځان سینګار کړئ، داسې خوشبو ولګوئ، داسې کپلې واچوي او راځه چې بازار ته لاړ شو چې خلک راته ګوري. یعنی په خپل هم په ګناه کې لګیا وي او نورو زنانه هم په دې کې شاملوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا خلک بچري الله پاک جنت ته نه داخل. او بل خبره دا ده چې داسې زنانه چې هغې د زینت دپاره او د حایث دپاره دې ځای کې بوته کړې وي او د دې دپاره بار وځي چې خلک راته وګوري او د خلکو زړونه زموږ طرف ته مایله شي، پیغمبر علیه السلام فرمایي دغه زنانه هم په دې کې شامل. نو یو څو داسې جامې دي، یو څو داسې لباسونه دي چې هغه د سړو دپاره هم حرام دي او د زنانو دپاره هم چې دي حرام دي. یو هغه جامې دي چې هغه تنګ وي ډېرې زیاتې، که سړی اچولې وي او که ښځې اچولې وي چې د وجود اعضا بار ښکاري، دا بالکل حرام دي داسې جامې اچول. دویم نمبر داسې جامې چې یو سړی اچولې دي چې د بدن اعضا ترینه بار ښکاري، یا مثلا زنانه اچولې دي د بدن اعضا ښکاري، دا هم بالکل حرام دي. او دریم نمبر هغه جامې دي چې یو زنانه راولګي دا حرامې پیسې دي، په حرامو پیسو باندې کپړې واغستې، د دې اچول هم بالکل حرام دي. یا یو سړی په حرامو پیسو باندې کپړې واغستې وې اچولې، دا هم بالکل چې دي حرام دي. او سلورم نمبر هغه کپړې هم حرام دي چې یو سړی د تکبر د پاره چې خلک راته چې دي ښه سړی وي او د خلکو په زړونو کې زما یو وقات پیدا شي، یا زنانه چې د خلکو په زړونو کې وقات پیدا شي، دا کپړې مچول چې دي حرام. او سر پنځم نمبر هغه کپړې اچول حرام دي چې یو سړی اچولې دي او پنسي په ځان پسې راکاږي، دا هم چې دي حرام دي. ځکه پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د پنسي د ګیټو کې د پنسي کوم ایسه چې هغه لاندې وي، یعنی ګیټې پخپو کې
دا کمی پنسی چې دا سړی په خپو کې راکاږي، پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کمی حصه پټه وي د ګیټو نه الله پاک به په جهنم باندې سوځي. نو د سړي دپاره دا سنت دي چې دی به پنسی بره ساتي، او د زنانو دپاره په دې کې چې دی زیاته پاک دا منی دا چې هغې به پنسی لاندې ساتي، ګیډې بچري ظاهري.